ننګرهار کې د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان هغه سرګندونې چې ویلي وو په افغانستان کې د سولې لپاره خلاره د موقتی حکومت رامنځته کول دي، چې دې خبرو ته په ننګرهار کې د پوهنتون یو شمېر استادانو کلک غبرګونونه ښودلي. د سیاسي مسایلو شنونکي او د پوهنتون استاد حکیم مشفق وایي ګاونډي هیوادونه حق نه لري چې د بل هیواد په سیاسي مسایلو کې لاسوهنه وکړي. د پوهنتون بل استاد محب الله الایار هم ورته نظر لري او زیاتوي چې د هیواد صدراعظم دا ډول څرګندونې د دې ښکارندوی کوي چې د افغانستان په داخلي چارو کې ښکاره لاسوهنه کوي. دا به په یو هیواد کې د په داخلي امورو کې لاسوهنه وي او که داسې وشي چې داسې غوښتنه وکړي چې که په افغانستان کې دغسې یو طریقه وشي افغانستان کې به صلح راشي، او که دا چې مستقیما د یو ادارې فرمایش ورکوي د فکر کوم د افغانستان کې په داخلي مسایلو کې لاسوهنه ده. د دې خبرې فکر کوم چې په سیاسي ادبیاتو کې غیر معقولې دي او غیر معقولې ده په همدې کې ده چې دا تقریبا مستقیما د یو ولس یا د یو هیواد په سیاسي چارو کې مداخله ده. موږ خپل سیاسي سرنوشت په خپله ټاکلی شو که هغه هر ولس ده، ځکه دغه تقریبا څلور پیړۍ کېږي چې د ولسونو د سیاسي سرنوشت د خودسازۍ اصل منل شوی ده، دا اصل د ملګرو ملتونو په د منشور په هماغه مقدمه کې هم منل شوی ده. په همدې حال کې د ننګرهار ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان دا بې مسؤلیته څرګندونې د نړیوالو قوانینو خلاف کار دی او هیڅ چاته د منلو نه دي. دوی وایي که هر ډول سوله راځي د افغان حکومت او افغانانو په خوښه به راځي. هیڅوک دا حق نه لري چې په یو ملک په بل ملک کې مداخله وکړه. دا هر ملک خپل قوانین موجود دي، نو عمران خان هم زموږ په ملک په دغه کې امورات کې مداخله کړې ده او موږ دا په کلکه غندو. نه یوازې دا چې په کلکو ټکو یې غندو او د نړیوالې ټولنې نه د ملل متحد نه زموږ هیله ورزو دا ده چې د نړیوالو قوانینو خلاف دی غږېدلی دی. هر څه چې دلته راځي د افغانانو په خوښه به راځي، د افغانستان د ملت په خوښه به راځي. هر څه چې د افغانستان ملت غواړي دا د افغانستان د خلکو حق دی. دا لومړی ځل نه ده چې د پاکستان لومړی وزیر عمران خان په افغانستان کې د سولې لپاره د موقتی حکومت غوښتنه کوي، بلکې له دې وړاندې هم نوموړي ورته څرګندونې کړې وي چې په افغانستان کې د یو شمېر سیاستوالو له کلکو او توندو غبرګونونو سره مخ شوي وي.